نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې یو مسلمان ورور د بل مسلمان ورور د ملاقات پر روان شو، وی الله رب العزت یو فرشته د انسان په شکل کې راولېږله، هغه ورته په لاره کې کېناستله. کله چې دغه مسلمان ورور چې د بل مسلمان ورور ملاقات ته روان و، هغه ځای ته راورسېدله چې کوم ځای کې د فرشته ورته ناسته. فرشته ورنه پوښتنه کوي چې چېرته روان یې؟ ده ورته وایي چې فلانکي کلي کې یو مسلمان ورور دی، زما دوست دی، هغې ملاقات ته روان دی، هغې سره ملاقات کوو. نو فرشته ورنه پوښتنه کوي آیا تا سره څه احسان کړی دی چې هغې بدله ورکوي؟ نو دا کس ورته وایي لا غیر انی احببته فی الله عز وجل. زه د احسان بدله نه ورکوم، هغې ما سره څه احسان نه دی کړی، زه صرف الله رضا ده پر هغې سره محبت کوم، الله رضا ده پر هغې سره ملاقات کوم. دا فرشته ورته وایي چې زه الله پاک رالیږلی یم دې دپاره چې تا ته خوشخبري در کوم چې الله پاک وایي چې دې کس سره زه محبت کوم، دې سره زه مینه کوم، ځکه چې دې الله رضا دپاره یو مسلمان سره مینه او محبت کوي، الله رضا دپاره یو مسلمان سره تعلقات ساتي، دوستي کوي. نو چا سره چې دوستي کوي، چا سره چې ملاقات کوي، صرف د الله رضا دپاره کوي. څوک چې الله رضا دپاره چا سره دوستي کوي، چا سره مینه کوي، چا سره ملاقات کوي، دغه کس سره الله پاک مینه کوي.